بسم الله الرحمن الرحیم گرانو کتونکو د انگلینڈ نه یو کس راغی هغه تخپلو ملګرو ته وی وی انگلینڈ کې مسلمانی وا خو مسلمانان نو او وی دلته مسلمانان شته خو مسلمانی هغه شانتی نشته کتونکو دا کلیپ تاسو ګورئ دا ورکوټه غوندې کلیپ تی راځو بیا خبرې کوو بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دمارون بایگانو زائی بیتیا ملک زبرن تاسو رخپل تعلق کول غواړم زما کرکٹ سره ډیر شوق وو د اورګوالي نو ډیر یو دغه زما دا خواهش وو چې زه په غټه سطح باندې او ښه سطح باندې کرکټ وکړم مخکې بیا چې کوم نه ما کلب کرکټ شروع کړو هلته نه اے ڈویژن لیگ کې ما اے ڈویژن لیگ کې پورا لیگ ٹاپ کو بیا چې کوم نه ما انڈر 16 کې پہلے ڈیبیو کړ انڈر 16 کې زه سلیکٹ شو ٹرائل کې پہلے ڈیبیو کې ما 107 رن جو کول په 67 گیم نو باندې بیا غې نو پس چې کوم نه نو ما ڈپارٹمنٹ ماں تمل سیم ڈپارٹ سیم ڈپارٹ کے ماں پرفارمنس کو بنتے آئی لے گیا وہ بیا چکم دے آگے کیپٹنی ماں تمل ایکسپرٹ میں اسے پر دا سیم ڈپارٹ بیا چکم دے سیم ڈپارٹ ٹیم داغا تھا جو شو مام تھا ٹور دا پارا بیا آئے کہ چکم دے نو کیپٹن ہم زوم اسنگا کیم میں سکوٹنی ارس کلیئر سول ارس رال میڈیکل بے تو کیسے ماں تبھی تو آپ نہیں جا سکتے ہو کوچ رہتے ہوئے بیا جا گئے نا ہم پاتے شم لگا ماں سے ڈیر رضی آتی کی بیا ما انڈر 19 کے ہم ٹاپ اور انڈر 16 کے میں آل سن ہم ٹاپ کرے دے ما سر ڈیر زیادتی کے گو ما چی کم دا پرفارمنس دا ٹاپ کرے دے آل سن دا بیس پرفارمنس آف سب ڈکیٹ دا ہم ماتا ملو شروع دے اور ما سر دے کے دا پاکستان آر یو ڈگری موجود دا دے ڈپارٹمنٹ میں چی ٹاپ کرے دے دارا تا ہم ملو شروع دے اور پھر تو دے پہ دے دا ما پہلے ٹیویو کی پلیز تا سن دا یو ریکویسٹ دا مارو بائی گانو دا ویڈیو پی سی بھی تک پورے سی اور ہمارے دیکھ سکے سب نے ٹرائل ہم اگستے شی اور پہلے ڈیبیو کی ماں 107 رنز کری دی پاکستان انڈر 16 کی اور پی سی بی تک دا ویڈیو رس ہوئے ستا سو پلیز میرا بانی ہوئے اور زوز دا کرکٹ پڑے خودے نشم والے جمع دم را محنت کرے دے اور زوز دا کرکٹ لکر نشم پڑے خودے اور ہمارے سکے سب نے ٹرائل ہم تا سو اگستے شی اور ڈپارٹمنٹ کرکٹ بن شو زمون تن حاگان بن شو یہ جوب نیشتا ہوز زمون گا تو پلیز تا سو نے ریکویسٹ چدا شریا رفری دی خان تا او پی سی بی تک دا ویڈیو دا سو سو السلام کتر کو دا دی یحیی ملک کم چی دا ضلع چرسدی تحصیل شبقدر بٹاگرام نومی کلی سرا تعلق ساتی خو دا مزدورے پا سلسلہ کی دی وقت کی پا کراچے کی دی او آغا پلار کمزوری دی غریب دی نو آغا التا مزدورے رتر دی دا دی معشوم خاصیت دا دی چې دا د کرکټ یو ډیر ښه پلیئر دی کرکټ ډیر په شوق کوي ډیر په مینه کوي او ډیر بهترین پلیئر دی دا هغه نښې تاسو ته مونږ ښایو څه خو زمونږ پر هغې بیک ګراؤنډ باندې لګیا دي تاسو ته ښکاره کیږي خو څه لکه ده چې څنګه ووي چې د لومبني کې اے ډویژن چې کبو هغه مکمل کو دا آغی نا پس انڈر 16 کی دی سیلیکٹ شو او آغی کے 160 پوری رنز ہم اکڑل دا آغی نا پس دی سندھ ڈپارٹمنٹ دی واقعستو او دا آغی کیپٹن ہم شو دا سندھ ڈپارٹمنٹ کیپٹن ہم دی شو دتا دا آل سندھ آغا بیس پرپامنس ایوارڈ ام ملو شوی دی او وقت پا وقت باندی دتا قسم قسم ایوارڈو نا ملو شوی دی خودا بد قسمتی خبر دارا چی کلا دی سیلیکشن طرف تلالو نو بیا ال تورتا اوی نشو چی آپ جا سکتے ہو کتن کو دقا آغا اصل خبر دا چی ام دی غربت او د دې ټیلنٹ اغا زای کول چې کوم دی دغه دا ټیمونو اغا تبي جوړه کی زمون هاکه باندې سوخ کی راج او ختم شو زمون سکواش باندې سوخ کی راج او ختم شو زمون د کرکټ پوزیشن نن ستاسو کوڑان دی دی چې دا ماشوم کوم چې دا آل سین اغا بیسټ ایوارډ یې مغشتی دی خو صرف سفارش نشتا دا آغ سفارش پا وجہ باندی دا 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 شاہ تا دا مون پا بیکگراؤنڈ کے دا گا ڈگری دا گا ایوارڈونا دا گا میڈلز دا گا ٹول بیکار شو پا یو لفظ ایوارتا اکرل چھ بس آپ جا سکتے ہو دا سندھ حکومت تم دے ہوئی چھ ما دا آوی دا کیل وزیر چھ کم دے آغا تم مارا سی اکرل یو درخواست پیور کھو آلتا نمالا سا جواب رانک رانک
زکه چې د سپارش هغه دور دی او سپارش پکې چلیږي او سپارشي خلک او مالدار خلک که هغې کې ټیلنټ نه وي نو هغه مخکې ځي. اوس موږ سره د دوی رابطه وشوه، دې وخت کې دی په کراچۍ کې اوسي، هغه سره موږ سره چې رابطه وشوه نو ده مونږ ته دا ټول ډاکومنټس رالېږل، کوم چې دا مونږ په دغه بیکګراؤنډ کې چلیږي او دغه یو ورکوټې غوندې کلیپ یې خپل رالېږلې دی ستاسو په وړاندې تاسو واورېدو. موږ د خپل طرف نه د دې صوبې نه چې کوم پښتانه ایمینګان منتخب شوي دي یا وزیران دي هغې ته ګزارش کوو چې علی محمد خان، مراد سعید، پرویز خټک صاحب، شهریار اپریدی صاحب او په خاصه توګه باندې چونکې د ده تعلق چارسدې سره دی، بټاګرام د تحصیل شبقدر یو کلی دی هغې سره دی، نو په خاصه توګه باندې زه فضل محمد خان ته او بیا انور تاج روډ ته دا درخواست کوم چې مهرباني وکړئ د دغې خپلې ضلې دغه ټیلنټ روچتول ستاسو کار دی. اوس تاسو وزیر اعظم صاحب سره په دې خبره وکړئ چې یو شفاف کمیشن غوندې جوړ شي چې هغه د ده دا ټرایل وکړي، که ټرایل کې دې پاس شو چې دې مخکې پروموټ کړي، او که فرض که ټرایل کې پیل شو نو هغه پخپله وایي چې زه ما دې بیا نه اخلي، او بیا خاصه توګه باندې انور تاج صاحب ته وایم چې انور تاج صاحب ستاسو د حلقې دي، که بټاګرام دي نو بټاګرام هم ستا حلقه ده، او لکه ده چې څنګه وایي چې زما ماماګان په تنګي کې اوسي نو د تنګي دغه یونین کونسل چې کوم دی دا هم ستا په حلقه کې را دي، نو پتا لږه زیاته دي مور را دي، او زما د چارسدې ټولو ملګرو ته دا خواست دي چې دا ویډیو شیر کړي، او کوم چې د فضل محمد خان نږدې خلک دي یا د انور تاج صاحب نږدې خلک دي چې دا هغې ته ور ورسوي چې دغه ټیلنټ زموږ چې نن په کراچۍ کې د دوړو لاندې شوي دي چې دغه ټیلنټ رابار شي او د پاکستان ټیم کې دی ته هغه خپل مقام ملو شي. کتونکو دا ویډیو ښه شیر کړي، ښه شیر کړي، دومره شیر کړي چې دغه ایوانونو ته ورسي او هغوی په دې باندې اکشن والي او پی سي پی په دې مجبوره کړي چې هغه د دې ماشوم ټرایل والي، ځکه چې اسې نه یو داسې هیره زموږ نه ضایع شي چې هغه هیره د ضایع کولو دي، داسې یو کس زموږ نه ضایع شي چې هغه د عمران خان هغه ځای ونیسي یا نیوی شي چې هغه د ټنډولکر غوندې ځای نیوی شي، هغه لوی لوی پلیرانو ځای نیوی شي، هسې نه چې دغه هیره د غربت دغه لکیر چې کوم دی دغه زموږ نه ضایع کړي. کتونکو زما یو ځل بیا تاسو ته درخواست دی چې مهرباني وکړئ، مهرباني وکړئ او مهرباني وکړئ، دا ویډیو شیر کړئ، شیر کړئ، شیر کړئ، او د دغه غریب پلار دغه غریب ټیلنټډ ماشوم سره خپل کومک وکړئ. ستاسو ډیره مننه. اوس تر نه محمود جان عمر دی اجازت غواړم، یو ځل به بیا ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تر هغه وخته پورې السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.